چې بیا ملاله راشخ پل کورتا کی گٹو پر خیگ ورکڑی رورتا کچھ لسنگرا او زبک دم ورتا پسنو کی گلونا امن غوارو یلو یا خدایا دغمو ارمان دغ ارمان بدی پوراشی بیا بایوزے شیدا قومونا قطع چکڑو پردلا سونا جون سولک جون دے دربار طلب پکڑی دلا سونا امن غواڑو یلو یا خدایا دغمو ارمان دے کم دے خوال ایمانا بھی دے رسول اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم سلامات وسعاده اجبان یو خبر واوري یو همت خدای تعالی په انسان کې شي او یو همت په لنګوټه کې جلا پروت دی تاسو ماته لنګوټه پر سر راک ان شاء الله هم به ولې سټر ګټه زو هم به د خیره د ولې سټر ګیر یا سات زو خدای په ماده ټول ګرامه ده خدای خدای مننه قربان مسلم اجی بابا بس مستید وارا سره ان شاء الله که خدای تور کر کارونه سمي یوندی وس خدای مغمره خدای مغمره قربان سلامت درجه دې قربان سم داس کله کې نه خبر شي نور دوستان ملګری د نور قومونو خلک هر یو تاسو شاید په رسنیو کې فیسبوک کې ټویټر کې 15000 شپږزره تر پورته پورې فالوورز ولرای نو دغه ټول را بللای شي وکیل صاحب ته بدازلی دفتر ته ورجو لګنی دین به ور سره ګورم لګنی دین به دفتر ته به ځکه وکیل صاحب مسولیتونه لري ډېرې بوختیاوي لري نشي کولای چې دلته هر ځل موږ ته راشي او لمک سره وګوري